Blazing green curry. Shabbat. دا تخ کې دی نه زه کې چون کې شاباس کې شاباس دا چې لګ کې نيست لري خو کله نيسته شو ټونی راشه بارا اوجي الالف Thank you.
پران زایری تاسو یو کس په کار ته غسره تلې وکړه دا سی لرشه ده دی وختي خود ریدو Thank you.
Thank you.